ما پا اول کی بسم اللہ اکڑلا شروع پنون میں دا اللہ اکڑلا دا مسافرو سخالات لکما پردی وطن کے تکلیفات لکما او جدا بالکل حقیقت درونو دا مسافرو سخالت درونو مسافری دا ہر جا کار ہو ندے مسافر ہر سڑے کی دلئی نشی مسافر یو د غیرت نخدا دد پوختو او د عزت نخدا پبل وطن کی مزدوری چکوی گورنو داید غربت نخدا مسافر سوک دمستین نکی باغی د ډیر مالدارین نکی مسافری دا غریبی نشورو سڑے کڑی دا مجبوری نشورو مسافری خود زڑ درد گورا پدے کی گیر چکم یو فرد گورا کور کی زردہ ما شمان جڑوی دغوار وارا گلان جڑوی یور تدل تدکور غم پسرشی لکچ فرخت شبنم پسرشی یور تدل تدکور غم پسرشی لکچ فرخت شبنم پسرشی مکمل طول زندگی تباکڑی تن کے وجودی مزدوری تباکڑی پدردی دلی وجود کور تراشی اکثری پلار اکثری مور نوی نو بیاد داس جون سفید وی چپ وطن کی ٹکور نوی سوک شد غما بل وطن کی وفات دم مسافرو ہمیش ودا حالات اللہ دی ہر یو مسافر کامیاب کی شپ پر دی وطن کی جون تیروی یو رحمت شان دے چوئی سایام ټول مسافر پا غم کی ڈوب پرات دی یو رحمت شان دے چوئی سایام ټول مسافر پا غم کی ڈوب پرات دی علی رحمان نور قلم کی دوا د مسافرو حالات نور ملکا زکچ دا زمم پزړه درد کوي دا حالت نای د کور ملکا دا ترما حسی سرنا مواغستا دا می تمهید خپل بیان کی خودو بیان می اوگد دے خوبیا بلکم ددوی سحر ددوی بیگا بلکم نور بقلم کی دم تریوی نساسی دم مسافرو حالت دیر خراب دی علی رحمان در دعا کوي تل ربیو کامیاب و زندہ باد لرا علی رحمان در دعا کوي تل ربیو کامیاب و زندہ باد لکا یو رحمت شان دے چو استایام تل مسافر پغام کی ڈوب پرات دی یو رحمت شان دے چو استایام تل مسافر پغام کی ڈوب پرات دی